د ټیکنیکل احمد یوټیوب چینل مینوال السلام علیکم. په دې هیله چې ټول به روغ جوړ خوښ خوشحاله او د ژوند په مزو کې وي. خوښ یم چې نن یو ځل بیا درته یوه ښکلې ویډیو چمتو کوم. زموږ نن ویډیو د دې باره کې ده چې څنګه کولی شو د یو عکس بیکګراونډ ور بدل کړو. یعنې موږ او تاسو یو عکس اخیستی او د هغې بیکګراونډ خراب دی، نو څنګه به د خپلې خوښې بیکګراونډ ورسو. د دې دپاره به لومړی راشئ پلی سټور ته، یو وړوکی غوندې اپلیکیشن دی هغه به را ډاونلوډ کړئ. په پلی سټور کې به ورته سنیپ سیډ ولیکئ. سنیپ سیډ په افغانستان کې او په ځینو نورو مملکتو کې دغه مشکل و چې له پلی سټور څخه یو څو ورځې شی نه ډاونلوډ کېدو، نو هغه مشکل چې دی هغه حل شوی دی. را به شئ سنیپ سیډ چې مو ته ولیکو نو دا به له دغه ځای څخه ډاونلوډ کړئ. ما مخکې تر مخکې ډاونلوډ کړی، نو زه په اوپن باندې کلیک کوم. له هغې وروسته په اوپن باندې کلیک وکړئ. له هغې وروسته دغسې یوه صفحه تاسو ته خلاصېږي. دلته به په دا پلس اپشن باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په پلس اپشن باندې کلیک وکړو نو دغه درې ډاټ چې دي په دغه باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دغې باندې کلیک وکړو نو دلته به په ایمیجز باندې کلیک وکړئ. نو دغه کې به هغه فولډر تاسو پیدا کړئ په کوم فولډر کې چې ستاسو هغه عکس پروت دی. مثلا زما عکس چې دی په دغه یو فولډر کې دی. نو دلته به راشئ او هغه کوم عکس چې غواړئ بیکګراونډ ورته بدل کړئ په هغې باندې به کلیک وکړئ. مثلا زه دغه یو عکس انتخابوم، داسې کلیک ورباندې کوم. له هغې وروسته به تاسو راشئ، یو بیکګراونډ باید تاسو ډاونلوډ کړی وي له ګوګل څخه. تاسو کولی شئ چې بیکګراونډ ډاونلوډ کړئ. ګوګل کې ورته بیکګراونډ څه ولیکئ نو ښکلي ښکلي بیکګراونډونه هلته راځي. له هغې وروسته به راشئ په ټولز باندې. په ټولز باندې چې مو کلیک وکړو نو لاندې به راشئ او دلته به په ډبل ایکسپوژر باندې کلیک وکړئ. له هغې وروسته دغه د عکس کوم نشان چې دی د پلس په دغې باندې به کلیک وکړئ. په دې چې مو کلیک وکړو نو دلته به په دغه ایمیج په دې باندې به کلیک وکړئ او هغه فولډر به پیدا کړئ کوم فولډر کې چې ستاسو بیکګراونډ دی. مثلا زما په دغه فولډر کې بیکګراونډ دی، نو په دې باندې به داسې کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو له هغې وروسته به راشئ دغه یو دا د کپیسټي اپشن ته. دې اپشن ته به راشئ او دا به داسې فول کړئ. دا تاسو کولی شئ جي او ټیټ دغسې کوئ، هم بیولی را بیولی شئ، زوم کولی هم شئ. له هغې وروسته به چې دی په دغه اوکې باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په اوکې باندې کلیک وکړو نو دلته دغه یو اپشن چې کوم دی په دې باندې به کلیک وکړئ. له هغې وروسته به په ویوز ایډیټ باندې کلیک وکړئ. له هغې وروسته به په دغلته ډبل ایکسپوژر باندې کلیک وکړئ او دغه د اریزر دوهم کوم اپشن چې دی په دې باندې به کلیک وکړئ. په دې چې مو کله کلیک وکړو نو دلته دا کپیسټي چې ده دا به تاسو سل کړئ. هغې وروسته به داسې لاس چې دی په دغه ځای باندې داسې راکاږئ نو ستاسو بیکګراونډ به چې دی ډېر په اسانۍ سره اور بدل شي. کله چې مو دغسې ټول عکس خلاص کړو، ځینې ملګري به دا پوښتنه وکړي که له موږ څخه کومه غلطي وشي، مثلا دغسې یوه کرښه له موږ څخه کش شي، دا به تاسو څنګه ختموئ. دغلته به راشئ، دغه اپشن به ووهئ او دلته دا پرسنټیج چې دی دا به صفر کړئ. له هغې وروسته دې باندې داسې لاس یا ګوته راکش کړئ نو دا به دغسې بیرته جوړ شي. له هغې وروسته به دغلته په دا اوکې اپشن باندې کلیک وکړئ او دلته په دا بیک اپشن باندې کلیک وکړئ. نو تاسو کتلی شئ چې زموږ بیکګراونډ چې دی هغه بلکل په کامیابۍ سره بدل شو. که تاسو چېرته په ګوګل کې د یو عکس څخه بیکګراونډ ریموف کړئ او همداسې په ولګوئ نو د هغې هوبهو معلومات کېږي چې دغه ته بیکګراونډ بدل شوی دی. سنیپ سیډ یوازینی اپلیکیشن دی چې هغې کې د عکس معلومات نه کېږي چې دې ته بیکګراونډ بدل شوی دی او یا نه. که چېرته تاسو په پکسارټ کې هم بدل کړئ د هغې معلومات په ډاګه کېږي چې دغه ته دغه بیکګراونډ چې دی بدل شوی دی. اوس څنګه کولی شو چې دا عکس سیف کړو؟ په دغه ایکسپورټ باندې به کلیک وکړئ. له هغه وروسته به په دا سیف باندې کلیک وکړئ. زموږ عکس چې دی هغه سیف شو. دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوي نو له ملګرو سره یې شیر کړئ او د نورو همدغه شان ښکلې او ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره
ټیکنیکل احمدزی یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.